بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو اوریدونکو، د ځینې خاوندانو سره د ځینې مړو سره دا شکایت کیږي چې دوی خپلې کوروالاوې پرېښې وي، د پردیو ښځو سره ناجایز تعلقات جوړوي، په موبایلونو باندې خبرې کوي، حال دا چې خپله کوروالا هم لري. نو د خاوند د اصلاح دپاره، د خاوند د دغه تعلقات د ختمولو دپاره دغه زنانې باید څه وکړي؟ اول خو دغه خاوندانو دغه مړو ته پخپله سوچ و فکر کول پکار دی چې آیا کچیرې ستا کوروالا د چا سره داسې خبرې وکړي، آیا ته برداشتولی سي؟ که ستا خور یا ستا لور د چا سره داسې ناجایز تعلق ولري، ته برداشتولی سي؟ ته خو د ښځې خاوند دی، سبا به دې لوڼې وي، او تا ته دا در معلومه ده چې شریعت د واده والا سړي چې کوم واده والا وي د یو چا سره زنا وکړي، د هغه مرګ په ډبرو فرمایلی دی چې دا به په کاڼو په ډبرو مړه کېږي، سنګسارېږي. دا څه معمولي خبره ده؟ خورې ملغلرې جلد نمبر 2 صفحه نمبر 115 محترم مولانا محمد یونس پالمپوري رحمه الله دا لیکلی دی چې د کومې زنانې خاوند برابر نه وي، د نورو ښځو سره تعلق ساتي، خبرې ورسره کوي، نو هغه ته پکار ده چې د قرآن مجید دغه آیات 140 واره ووایي، 11 ورځې دې وایي، یعنې هره ورځ 140 واره د یو خوراک پر شي د دموي په خپل خاوند یې خوري، انشاءالله ښه به سي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. د سورة المائده 3 آیات. نو دغه 11 ورځې پرله پسې 140 واره دې وایي، پر یو شي دې دم کې په خپل خاوند یې خوري چې د خوراک شي. والسلام.